شری کو پنمد یغی اللہ چ ډیر مہربان او بخشین کای دے ټول اروی دین کی کتین کی می سفر تا دزړه دے طرفا سلامینا ملګری دے چ کیم خلق بهار ملکی ناشه دای می سفر دی لرو بر افغان شی دی میجو کیم د دې جیل تاغوا لیادې میش بیموری وا په داکشه هر چاته څه خدمت کړای دی اغه مقصد ہے کا جانی دی کا مالی دی او کا دوی کړی دی او د دغه خلک میش د زړه نه شکریا حدا کوي او چې کیم د میش غم او د ها د زون غم شمیر کا او ان شاء الله میش چې د کیم مبارزه کوي د خپل خوبره د وطن د پورا او د امن د پورا میش په د خپل وطن او په د خپل خوبره باندې امن غوړي او ان شاء الله دا جدو جدو در میش د اخیره پر او دا جاری هوي او غوړي او حدا او میش کیم د پاکستان آئین قانون دی او په دغه د نن خپل حق غوړي او کمیس تو کوی کټکاوی وم خو میز وو دریغه پر غلی نشی چې سوپر دی میز د خلینا اواز وو وزي او بل خبره د میز ندو د ټول قوم دو د پښتونه دو او دا میز پښتونه ته ها د یی چې کلا میز تو غون د سره ودر دی ان شاء الله چې د میز د توسه په خبره باندې وو امان ملګرو لکه څنګه تاسو ته پته وه چې صدر احمد شاه د لینډ ماینز یو درنا شروع کړې وه او هغې دپاره یې مبارزه کوله چې حکومت بیا ونیولو بیا جیل ته واچولو بیا مختلف کیسونه هم پکې راوړل نو د لینډ ماینز غوندې مهمې مسلې چې د دغه وطن ډېره لویه مسله ده دته هره ورځ بمونه چاودنې کیږي او هره ورځ چې کومه دی زموږ بچیان پکې الوزي نو د دغې پاره هغې خبره هغې کیسه کول دلته څوک هم نه کوي ولې چا ډېر سخت د ګرانه خبره ده ګرانه په دا ده چې هغې ریپرکشنز دي او هغه ریپرکشنز موږ تاسو ولیدل چې د صدر احمد شاه سره په کوم لیول باندې وشول خو د زموږ زه وایم چې زه په خپل ملګرو باندې زه فخر ادا کوم چې خدای پاک یو داسې د خاوره باندې یو داسې سوچا بچیان پیدا کړي دي چې په دغه مهمو خبرو باندې دوی راووځي او دوی پام د کوششونه کوي او هغې پاره چې د صدر احمد شاه چې کوم کوششونه وو انتهایي د ستاینې وړ دي او د هغې پاره چې د کم تکلیفات بیا تیر کړل ملګرو زه وایم چې هغه تکلیفات که چیرې موږ تاسو ټولو په علم کې دي که زه ریپیټ کوم والله چې یعنی ما زړه ته یعنی هغه یو دوک بیا پرې راسي چې په دغه میانځ کې د ده یا ډېره خوږه مورکۍ هغه هم د دنیا نه لاړله او دا هغه ټایم هغه د اخري دیدان هم نشو کولای بسر لا یستارت لو تا وزګر نه يم جانا ز وړم تا ما شو تا وزګر نه يم بسر لا یستارت لو تا وزګر نه يم جانا ز وړم تا ما شو تا وزګر نه بیا چې هغه د جنازې پر موږ راغلی و بیا هغه موږ هم راونیولو موږ باندې یو جالي اف آی آر په میانس کې وکړو نو یعنی دغه رقم ته د موږ ملګرو ته یغې یغشي د دغه وطن یغې مسایلو خبره کول دمره ګرانه پروازی خو دغه لکه څنګه چې صدر خبره وکړله چې دغه ټول هر شی په ځانونو باندې منلی دي د وطن دپاره د ښکام دپاره هر چې کوم څوره هم لاره ده څوره هم چې قرباني دي هغه به هر قسم ورکوو که جیلونه وي که زموږ ځانونه پکې درومي که هر شی وي نو زه د ده هم ډېره شکریا ادا کوم الله پاک د تا راته همیشه د موږ لپاره سلامت لري د وطن او د خاورې دپاره د داسې خلکو والله چې لکه څنګه د ټولو خلکو ته شکریا هم ادا کړله او شکریا بالکل ادا کول هم پکار دي دوی ډېر زیات خلکو موږ ته هم پیغامونه رالیږل انتهایي سخت ورسره خفا هم و او چې بیا د پولیس یا کوم رویه وه یا د نورې سکیورټي ایجنسۍ کومې رویه وې پاوندې دوی انتهایي غصه هم و انتهایي غمزده هم و نو دوی هم ډېره شکریا موږ ټول ادا کړو